This is the story of a poor shoemaker. دا د یو غریب موچي سړي کیسه ده. Who used to stay in a small village with his wife. کوم چې په خپل کوچني کور کې د خپل مېرمنې سره اوسېده. He had no work in the village. هغه په خپل کلي کې هیڅ کار روزګار نه درلود. And so he had no work even to buy them food. او ډېر ژر هغوی هیڅ پیسې نه لرلې حتی چې خپل خوراک رانیسي. داسې حالت ته ورسېد. So one day he made a decision and said to his wife, نو یوه ورځ هغه پریکړه وکړه او خپلې مېرمنې ته یې وویل I should not stay here any longer. زه باید دلته په کلي کې نور پاتې نه شم. There is no work here. دلته هیڅ کار روزګار نشته. I must go to the city. زه باید ښار ته لاړ شم. I hope I will get a good job there. زه هیله لرم چې هلته به یوه ښه وظیفه کار روزګار پیدا. The shoemaker reached the big city. دغه موچي یو غټ ښار ته ورسېد. ولاړی. He would roam in the streets calling out. هغه کوڅه په کوڅه ګرځېدی او غږونه یې کول. Get new shoes made. Get new shoes made. نوي پیزار یعنې بوټونه یا چپلان رانیسي. نوي پیزار جوړ کړئ. The shoemaker get no work on the first day. موچي په اوله ورځ هیڅ کار هم ترلاسه نه کړ. The next day he roamed the streets of the big city calling. راتلونکې ورځ هغه بیا د دې لوی ښار په کوڅو کې ګرځېدی او نارې وهلې. Get new shoes made. Get new shoes made. نوي پیزار یعنې بوټونه جوړ کړئ. نوي پیزار جوړ کړئ. بس همدغه د کار. One day a woman called out to him. خو یوه ورځ یوې ښځې و موچي ته غږ وکړ. Mr. Shoemaker, mend me this shoes please. ای ښاغلی موچي دغه بوټونه ما ته وګنډه. The shoemaker sat at the door of his and stitched up those shoes. موچي هم د هغه کور په دروازه کې کښېناست او هغه پیزار یې ورته وګنډه. Here you are. The shoes are ready. ها دغه دې واخله. بوټونه دې تیار دي. Here you are د دې معنا دا ده چې یو چا ته یو شی ورکوي. مثلا لکه موږ چې وایو حاول ستا شي در واخله. د دې مطلب دا ده. How much the money. نو ښځه ورته وایي چې څو پیسې یې شوې. One copper coin. نو مچي ورته وایي چې د کاپر یعنی د مسو یوه سکه. Here you go. دا هم دا معنا چې واخله او ولاړ شه بل. یعنی دا پیسې در واخله. He took the money and left. موچي هم پیسې واخیستلې او ولاړ. As soon as he entered another new street. څنګه چې موچي یوې بلې نوې کوڅې ته ور داخل شو. Another woman called out to him and said him to repair some shoes. یوې بلې ښځې ورته غږ وکړ او ورته یې وویل چې زما یو څه پیزار اداره ته وکړه. Here are some pair of shoes. Please mend them. هلته یو څو جوړې د پیزار دي. مهرباني دې اداره ته وګنډه. The shoemaker mended the shoes. موچي هم هغه پیزار ورته وګنډل. Took the money and left. پیسې یې واخیستلې او ځینې لاړ. موچي اوس پیسې د ځان سره شمېري او څه وایي. I have made quite a bit of money today. وای ما خو نن داسې لږې ډېرې پیسې وګټلې. If I keep working like this. که چېرته زه همدغه شانې کار ته دوام ورکړم. I shall soon have enough money to buy a donkey. نو زه به ډېر ژر دومره کافي پیسې پیدا کړم چې ځان ته یو خر پرانیسم. He worked very hard. هغه ډېر محنتي کار وکړ. And after a few days he had earned 4 good coins. او وروسته تر یو څو ورځو هغه څلور د سرو زرو سکې وګټلې. He bought a donkey with 2 of them and decided to go home. هغه د هغه څلورو سکو څخه په 2 سکو باندې یو خر رانیوی او کور ته د تللو فیصله یې وکړه. The next day he packed his stuff and left to home. په راتلونکې ورځ هغه خپل سامان وتړلو په خره باندې او کور ته روان. He was passing through a jungle. هغه په یو ځنګل باندې تېرېده. Where he saw a band of thieves. چېرته چې هغه د غلو ډله ولیدل. Band مطلب دی ډله او thieves یعنی غله. اوس موچي څه وایي چې د غله یې ولیدل. Oh Allah save me. These thieves will take away all my money. یا الله زما حفاظت وکړه. دا غله به زما ټولې پیسې واخلي. And I will become poor once more. او زه به یو ځل بیا غریب شم. What do I do? زه څه وکړم؟ The shoemaker was a very clever man. خو موچي یو ډېر چالاکه سړی و. He did not lose head and thought of a plan. هغه ورخطا نه شو او د یو پلان جوړول په فکر کې شو. He tied one gold coin to the neck of the donkey and walked ahead. هغه د خره مرۍ پورې یوه د سرو زرو سکه وتړله او مخې ته لاړ. The thieves caught him. غلو هغه ګیر کړ یعنې ونیو او ورته وایي
Take out all your money. چې خپل ټول پیسې راوباس. Come on quickly. هله شابه ژر کوه پیسې راوباس. موچي ورته څه وایي؟ See, I am a poor shoemaker. ګورې زه یو غریب موچي یم، ما پرېږدي چې ځم. I have nothing other than this donkey. Please let me go. زه د دغه خره پرته بل هېڅ څه هم نه لرم. هیله کوم ما پرېږدي چې ځم. The donkey bayed and the gold coin fell from its neck to the ground. خره رامباړه ووهل، ویې او د سرو زرو سکه د خره له غاړې څخه په مځکه راوغورځېدل. غله ورته څه وایي؟ Really? Then where did you get this gold coin from? ښه رښتیا موږ به ستا خبره ومنو، نو دا د سرو زرو سکه دې چېرته ترلاسه کړه؟ How did you lie to us? تا موږ ته د درواغ ویلو جرأت څنګه وکړو؟ څنګه دې موږ ته درواغ وویل؟ موچي ورته څه وایي؟ Stop, I shall tell you. ودرېږئ حمله ونه کړئ، زه به درته ووایم چې دا سکه ما چېرته ترلاسه کړه. This donkey creates gold. دغه زما خر سره زر جوړوي، یعنی اوس غواړي چې بیداري ورسره وکړي. This is how I get all my money. په همدغه طریقه سره زه ټولې پیسې پیدا کوم. All right, sell us this donkey. غله ورته څه وایي؟ زه صحیح ده، نو دغه خر به په موږ باندې خرڅ کړي، دا خر به راباندې خرڅوي. And we will let you go. او موږ به بیا تا ته اجازه درکړو چې لاړ شي. No, not at all. موچي ورته وایي نه دا خو بیخي نه من. If I sell it, will be left with nothing. که چېرته زه دا خر خرڅ کړم نو زه به له هېڅ سره پاتې شم، یعنې زما سره به هېڅ شی پاتې نه شي. دغه یو خر لرم. نو غله ورته وایي We shall give you 50 gold coins for this. د دې خره لپاره به موږ تا ته 50 د سرو زرو سکې درکړو، خو دغه خر به راکوي خامخ. The shoemaker sold the donkey and returned home. موچي خپل خر ورباندې خرڅ کړو او کور ته ځینې لاړو. خو دوی ته یې دا وویله چې دا خر به په غوجلې کې تړي، هر سهار به تاسو ته سره زر درکوي. بس نو بیداري ده. او غله هم زما په ګمان داسې بل رقم، یعنې داسې خره. He was very happy to have got the gold coins. موچي د سرو زرو په سکو باندې ډېر خوشحاله و چې دغه د سرو زرو سکې یې ترلاسه کړې. And that night the chief of the thieves slept in the stable with donkey. او په هغه شپه باندې د غلو مشر په غوجله کې د خره سره بیده شو. He wanted to take the money as soon he awake. هغه غوښتل څنګه چې د خوبه را بیداره شي او چې څنګه یې له خوبه سترګې وغړېږي بس ژر ټولې روپۍ واخلي. The next morning when he got up, راتلونکي سهار چې څنګه د غلو مشر ویښ شو، he saw there was nothing in the stable. هغه وکتل چې په غوجله کې هیڅ څه هم نشته. He searched the entire stable but he found nothing. هغه ټوله غوجله ولټوله، لټ په لټ ولټوله، مګر هغه هیڅ څه هم پیدا نه کړ. He realized that the cobbler had made them fold. هغه اوس پوه شو چې هغه موچي دوی دوکه کړي، د دوی څخه یې بیوقوفه جوړ کړي. Meanwhile another chief got there. په همدغه وخت کښې یو بل غل هلته غوجلې ته راغی او څه وایي؟ Chief, you got the gold. ورته وایي مشره تا سره ترلاسه کړل، سره زر یې ترلاسه کړل او واخیستل. Tell us how many coins has the donkey created. موږ ته وایي چې تا ته خره څومره د سرو زرو سکې جوړې کړې په دغه شپه باندې. You will find out for yourself when you keep the donkey you tonight. د غلو مشر ورته وایي چې تا ته به خپل معلومات وشي چې ما څومره سره زر په جوړ کړ کله چې نن شپه خر د ځان سره وساتي. You will find out for yourself. د دې جملې مطلب معنا دا ده، یعنی چې تا ته به خپل معلومات وشي. The chief said nothing to anyone. د غلو مشر وشاته څه هم ونه ویل. هغه دا فکر وکړ چې پرېږده چې دوی هم ورسره په غوجلې کې یوه شپه تېره کړي، دوی ته خپل معلومات کېږي. And for he wanted to make sure that he had not made a mistake. او بل د دې لپاره یې دوی ته بحث ونه کړ چې هغه غوښتل ډاډ ځان ته حاصل کړي، دا رقم چې ما خو به کومه غلطي نه وي کړې. One by one all the thieves kept the donkey with them. ټولو غلو یو په بل پسې خر د ځان سره وساتي او په غوجلې کې به یې ورسره شپه کوله. But none of them got a thing. خو یوه ته لا هم یو شي په لاس ورنه. All of them understood that they had been fooled. نو هغوی ټول غله په دې باندې پوه شول چې دوی دوکه شوي او د دوی څخه یې د خرو یعنی بیوقوف جوړ شوی، د خرو کار یې اخیستی. The chief called a meeting. د غلو مشر غله ټول راټول کړ او یو میټینګ یعنی یو ځای مجلس یې جوړ کړ او ورته یې وویل The shoemaker has fooled us. موچي خو موږ ته دوکه راکړل، زموږ څخه یې بیوقوفه جوړ کړل. We will teach him a lesson. موږ به هغه ته یو درس ورکو، یو سبق به ورکو خامخا. He sold us this ordinary donkey for 50 gold coins. هغه په موږ باندې د معمولي خر په 50 سکو باندې خرڅ کړ.
We shall take our money back from him. موږ به د ده څخه خپل روپۍ بیرته واخلو. And will punish him for daring to dupe us. او سزا به ورته ورکوو د دې لپاره چې زموږ سره یې دوکه کړې او زموږ څخه یې بیوقوفه جوړ کړي ول. او دا به ورته وښیو چې زموږ سره دوکه کول څه معنا لري. Dupe up یعنی خطا ایستل، دوکه کول. Yes, let's go. هو راځئ چې ځو، د ټولو سره خوښ شو. They left the shoemaker's home. دوی د موچي د کور پر طرف روان شول. He was working in the farm. هغه یعنی موچي د چرګانو په فارم کې لګیا او کار یې کوي. He saw the thieves coming. هغه د غلو راتګ د ده طرف ته وکتل چې دوی خو را روان دي، خدای دې خیر پېښ. He rushed inside the house and said to his wife. هغه ژر کور ته داخل او دننه شو او خپل مېرمنې ته یې وویل. Listen carefully. ښه په غور سره یې واوره چې زه څه درته وایم. When the thieves get here and ask for me. کله چې غله دلته راشي او زما پوښتنه وکړي چې هغه موچي چیرته دی. Tell them that I am working in the farm. هغوی ته ووایه چې زه اوس د چرګانو په فارم کې لګیا یم، کار کوم. And then send our dog Milo to call me. او بیا زموږ پیشي مایلو نومېده، هغه په ما پسې راولېږه چې غږ راته وکړي. ته نو اوس د ده بیداري ته وګوره. Saying this he hid behind his house. د دې خبرې ویلو سره هغه د خپل کور شاته پټ شو. A little while later the thieves got there. لږ ګړی وروسته غله هلته راورسېدل. Where is that shoemaker? د غلو مشر ورښځې ته وایي چې موچي چیرته دی. Call him. غږ ورته وکړه. We wish to speak him. موږ غواړو چې هغه سره خبرې وکړو. د موچي ښځه ورته څه وایي. He has gone to the farm. هغه د فارم خواته تللی دی. Let me send the dog to call for him. اجازه ته راکړه چې سپی ورپسې ولېږم چې غږ ورته وکړي. Milo, go and call your master. ښځه سپي ته وایي چې مایلو ورشه او خپل مالک ته आवाज وکړي چې راشي. Tell him that some people have come to see you. ورته وایي چې یو څه خلک راغلي دي او تا سره لیدل غواړي. دغه کار په لیدلو سره د غلو مشر ډېر حیران شو چې سپی او دومره هوښیار چې یو پله خپل مالک پیدا کوي او بیا ورته وایي چې خلک راغلي دي ستا سره لیدل غواړي. نو ورته څه وایي. What's all this? دا ټول څه دي؟ هر څه دا اوس رښتیا دي او که هسې یوه دوکه وه. Will Milo already get your husband to come here? آیا مایلو به رښتیا هم ستا خاوند دلته راولي؟ Sure, he understands everything. د موچي ښځه ورته څه وایي. هو بالکل، هغه په هر څه باندې پوهېږي. When the thieves were talking to the shoemaker's wife. کله چې غلو د موچي د ښځې سره خبرې کولې. The shoemaker arrived. نو موچي راورسېدی. Oh, what's this? موچي چې کله را دننه شو غله یې ولیدل نو څه وایي. هو دا څه دي. Milo told me that you wish to speak with me. مایلو ما ته وویل چې تاسو زما سره خبرې کول غواړئ. د غلو مشر ورته ډېر په غوسه کې دی او ورته وایي. We got nothing from the donkey. موږ ته خو د خره څخه هیڅ څه هم په لاس رانغله. You cheated us, lied us. تا خو له موږ سره دوکه وکړه. موږ ته یې دروغ وویل. موچي ورته څه وایي. Listen, I am sure you have made a mistake. خبره واوره، زه یقین لرم چې تاسو یوه غلطي کړې ده. Whatever I have, it's because of the donkey. زه چې هر څه لرم دا هم د هغه خره له وجې لرم. غله ورته څه وایي. All right, you believe you. صحیح ده، موږ په تا باندې یقین کوو، په تا باندې باور کوو. But you will have to sell us this dog too. خو ته باید موږ باندې دغه سپی هم خرڅ کړې. ته نو اوس راست د دوی یو بیاکلې ده. موچي هسې ځان خفه کوي او ورته وایي. No, not at all. I can't sell it. نه زه دا نشم خرڅولی. We shall pay you 40 gold coins for it. د غلو مشر ورته وایي. موږ به د دغه سپي په بدل کې تا ته 40 سرو زرو سکې درکوو، خو دغه سپی خامخا راباندې خرڅوي، بله چاره نه لري. The shoemaker agreed to sell them the dog. موچي د سپي د خرڅولو لپاره غاړه کېښودله چې خپل سپی هم په دې بیاکلو خولو باندې خرڅ. The thieves took Milo and left. غلو هغه مایلو یعنی سپی واخیستو او لاړ. When they reached the cave. کله چې هغوی خپل غار یعنی خپل ځای ته ورسېدل. The chief announced that he would be the first to keep the dog with him. نو د غلو مشر اعلان وکړ چې اول به زه هغه څوک یم چې سپی به له ځان سره ساتم. The other obeyed and left. هغه نورو دغه خبرو سره ومنل او لاړ. The chief called his daughter Camilla. د غلو مشر خپل لور ته چې کامیله نومېده غږ وکړ. Listen Camilla, واوره کامیله. I am going off work. زه کار ته ځم. If anyone comes to ask for me. که هر څوک راشي او زما په اړه پوښتنه وکړي. Send Milo to call me. نو دغه سپی چې مایلو یې نوم دی ما پسې راولېږه چې غږ ته وکړي. As you say father. کامیله ورته وایي چې څنګه ته وایې پلاره هغسې کوم.
Sometime later a man came there. لږ ساعت وروسته هلته د غلو د مشر کور ته یو سړی راغی and asked the chief's daughter to call her father. او د غلو د مشر د دوست څخه پوښتنه وکړه د غږ کولو خپل پلار ته. Please wait. کامیلا ورته وایي مهرباني وکړه چې د غله لور ته لږ انتظار شي. کامیلا او مایلو یعنی سپي ته غږ کوي او ورته وایي Milo, go tell father that someone is here to meet you. Milo لاړ شه پلار ته غږ وکړه چې یو څو کسان دلته راغلي ستا سره د لیدلو لپاره راشه. Milo ran away from the chief's house. Milo خو نو سپی دی له ساره په دغه کور کې نفس تنګ شوی دی چې دا یې لایې کړ بس د غله له کوره لرې په ځغاسته لاړو. And instead of going to the chief of thieves او د دې پر ځای چې مایلو د غلو د مشر ځای ته لاړ شي he went straight to the shoemaker's home. هغه سیده د موچي کور ته لاړ. When the chief returned home in the evening کله چې د غلو مشر ماښام کور ته راغلی he saw the Milo was not there. هغه وکتل چې مایلو یعنی سپی هلته نشته. He realized that the Milo must have gone back to his master. هغه پوه شو چې مایلو خامخا خپل مالک ته بیرته تللی. So he went to the shoemaker's home. نو د غلو مشر د موچي کور ته لاړ. Has Milo come to you? د غلو مشر موچي ته وایي چې آیا مایلو ستاسو کره راغلی دی؟ Yes, here he is. موچي ورته وایي هو مایلو دلته راغلی دی. I think he must have been missing me. زه فکر کوم چې هغه زه پرېښی وم. زه یې ډېر یادېدلم. Give him a little time. لږ وخت ورکړه بیا داسې نه کوي. Eventually he will start accepting you as his master. آخر به هم هغه تا خپل مالک قبول کړي چې ته یې مالک. The chief took back with him. د غلو مشر مایلو یعنې سپی یې له ځانه سره بیرته بوت. Milo stayed with all members of the gang one by one. مایلو د غلو د ډلې له هر یو سره تر یو وخت پورې پاتې شو. But each day would return to the shoemaker's house. خو هر ورځ به مایلو د موچي کور ته بیرته تللی. Everyone realized that they had been cheated once again. هغوی ټول پوه شول په دې چې له دوی سره بیا دوکه شوې ده د موچي له طرفه. نو اوس به وګورو چې دوی به بیا له موچي سره څه وکړي. هغه به په خپلې بیداري باندې اوس یو کار وکړي که به څنګه شي. نو دوی په خپل منځ کې دا خبرې کوي This time we shall not be fooled. چې دې ځل ته به موږ هیڅ رقم نه دوکه کېږو. We shall must teach him a lesson. موږ به د دې پلا خامخا ده ته یو درس ورکوو. This time they reached the shoemaker's house. دې ځل ته هغوی بیا د موچي کور ته ورسېدل. They did not pay heed to anything that the shoemaker had to say. کله چې هغوی د موچي کور ته راورسېدل نو یې د موچي خبرو ته هیڅ غوږ کې نه شو. یعنې هیڅ توجه یې ورته ونه کړه چې هغه هر څه ویل. یعنې د دې پلا چالاکي ونه چلېدل. They put him in a sack. هغوی موچي په یو بوجي کې واچوي. sack یعنې بوجي. And left to teach him a lesson. او غله لاړل چې موچي ته یو درس ورکړي. دی هم ځان سره بوتل. یعنې دا ورته وښیي چې د دوی سره دوکه کول څه معنا لري. On their way they passed by a church. غله په لاره کښې د یو چرچ سره یعنې یوې کلیسا سره تېرېدل او موچي هم ورسره دی په بوجي. One of the thieves said. د غلو څخه یې وویل Chief, it's really hot. مشره ډېره ګرمي ده. Let us rest for a while in the church. موږ ته اجازه راکړه چې په کلیسا کې د یو ګړي لپاره لږ دمه وکړو. They left him there and all of them went inside the church. هغوی موچي هلته د کلیسا سره پرېښودی او ټول چرچ ته یعنې کلیسا ته دننه شول. اوس نو تاسې ګورئ وموچي ته چې دی بیا څه کوي. A shepherd was passing by. یو شپونکی هغه چې پسونه ګوري په دغه لارې باندې تېرېدی. When he heard the voice of the sheep. کله چې موچي د پسونو یعنې د ګډو اواز یې واورېدی. An idea struck the shoemaker. یوه ایډیا یعنې یو سوچ و ذهن ته د موچي راغلو. اوس نو بیا د بیدارۍ ته ګوره. And he started shouting loudly. نو هغه په زور چغې وهل شروع کړ. I want to eat. I want to eat. زه یې نه کوم. Let me go. ما پرېږدي. ما ته اجازه راکړه چې زه ځم. The shepherd heard the shoemaker's voice. هغه شپونکي د موچي اواز چې په ګونۍ کې پروت واورېد. He came towards him. هغه د موچي خواته راغی. He asked the shoemaker. هغه د موچي څخه پوښتنه وکړه. What happened? څه شوي دي؟ څه پیښه ده؟ What will you not do? کوم کار به ته نه کوې؟ څه شوي دي؟ Who put you in the sack? ته چا په دې ګونۍ کې پټ کړی؟ موچي څه ورته وایي ته نو دې چالاکۍ ته وګوره. They want to get me married to the king's daughter. کومه کسانو چې زه یې په
په بوجۍ کې بندي کړی یم. هغوی غواړي چې زما واده د باچا د لور سره وکړي. But I don't want to get married. خو زه نه غواړم چې دغه واده وکړم. Why mate؟ ولې دوست ده؟ mate یعنی دوست. Are you crazy؟ آیا ته لیونی یې؟ آیا ته لیونی سوی؟ If I had been on your place، که چېرته زه ستا پر ځای وای، I would have definitely got married to the princess. ما به ضرور د شهزادګۍ سره واده کړی وای. If that's the case، نو مچي ورته وای که چېرته قضیه همدا رقم وي، come I shall put you in the sick. نو راشه زه به تا په بوجۍ کې واچوم. Go and marry the princess. ورشه او بیا د شهزادګۍ سره خپل واده وکړه. The shepherd led the shoemaker out of the sick. نو شپونکي د ګونې څخه مچي را بهر کړو. And himself got inside it. او خپل ځان یې په بوجۍ کې دننه کړو. The shoemaker tied him up. مچي هم دغه شپونکی ښه مضبوط وتړی چې ته داسې د باچا د لور سره واده کولو ته شوق لرې. And taking the sheep's goat away from there. او د پسونو د اخیستلو سره د هغه ځای څخه لرې شو. The thieves came out of the church and took the sick. غله له کلیسا څخه را بهر شو او بوجي د خپل ځان سره واخیست. Let's throw him here in the mud. غلو یو بل ته وویل چې راشي دغه مچي په دغه خټو کې وغورځو. The thieves threw him in the mud and departed from there. غلو هغه کس چې په بوجۍ کې یعنی د دوی په مطلب مچي هغه په خټو کې ورګزار کړ او دوی د هغه ځای څخه روان شو. While returning they saw the shoemaker on the road and they were shocked. کله چې هغوی بیرته تلل روان ول نو هغوی مچي په سړک باندې وکتل او ګرد غره ډېر زیات حیران شول چې دا څه کیسه ده. موږ خو دغه مچي په هغه خټو کې ورګزار کړو او مړ شو او دا بیا دلته څه کوي؟ د غلو مشر ورته څه وایي؟ How did you get here؟ ته څنګه دلته راغلې؟ موږ خو ته هلته په خټو کې ورګزار کړې او مړ مو کړې او دا بیا څه کیسه ده؟ نو مچي ته بیا موقع په لاس ورغله او دلته بیا دې خپله بیداري په کار اچوي او ورته څه وایي؟ There was a magical place beneath the mud. هلته د خټو لاندې یو جادویي ځای و. تاسې په څه خبر یاست؟ There were a lot of gold coins. هلته ښه زیاتې د سرو زرو سکې وې. I came out and brought some gold with me too. زه د هغه ځای څخه بهر راغلم او د ځان سره مې یو څه سره هم راوړ. نو د غلو مشر ورته څه وایي؟ تر اوسه یې لا ونه پېژندی چې دا هغه دوکهبازه مچي دی. بیا یې په کول کوي. Wait, take us to that magical place. ورته وایي صبر، ته به موږ هغه جادویي ځای ته بوځې، بیا یې به مچي ورته وایي دې خو نو بیا خپل ځان کنجوي لکه د مخکې په شان. But مګر زه نه یم خلاصه. دې مطلب دا Do as we say. د غلو مشر ورته وایي بس خبره خلاصه ده، هغه څه وکړه څنګه چې موږ درته وایو. All right if you insist. مچي ورته وایي بس صحیح ده که تاسو دومره ضد کوئ خامخا ځئ نو در روان شي. The gang of the thieves reached the spot with the shoemaker. د غلو ډله د مچي سره هغه د خټو ځای ته راورسېد. If you want the gold then you must lock yourself in the six. مچي ورته څه وایي؟ د دې وهرې بیخته در ورته راغلی دی مړ کوي یې. ورته وایي که چېرته تاسو سره غواړئ نو باید خامخا هر یو خپل ځان په دغه بوجیو کې بندي کړي. All the thieves tied themselves in the six. ټولو غلو خپل ځانونه په بوجیو کې خپل په ابدیان کړي. The cobbler threw all of the thieves in the mud. مچي هم ټول غله په خټو کې ورګزار کړه ور ویې غورځول. Saying this shoemaker laughed and went to his home. د دغه په کتلو سره مچي وخندل چې څه خرې ډرې مې در ووهلې او اوس مې مړه هم کړاست او خپل کور ته ځینې لاړ. Thereafter he lived peacefully and happily with his wife. د هغې نه وروسته مچي ښه په ارامۍ او خوشحالۍ سره خپل ژوند د خپل مېرمنې سره تېروي. او که تاسو غواړئ انګلیسي ژبه او انګلیش ګرامر په پښتو کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ دغه چینل سره سبسکرایب او لایک کړئ او انشاءالله نوي څه به تر تاسو پورې در رسېږي.